شاهد صاحب یو څو بیتونه درته وایم، خوږ اواز دې باید راشي، خوږ اواز دې باید راشي، که دنیا هم وي خاموشه. ما له خپله ځانه هېر کړه، ما له خپله ځانه هېر کړه، ما له خپله ځانه هېر کړه، شابه شابه مې خروشه. او یو سړي ته دې ساتمه، یو سړي ته دې ساتمه، نور به نه غواړې اغوشه. که وجود مې هم قلاش شي، که وجود مې هم قلاش شي، طلسم مه هېروه هوشه، طلسم مه هېروه هوشه. شاهد صاحب یو بل غزل درته وایم، فن به وکړي. ځان مې تړلی و فقط تر میکدې پورې، ځان مې تړلی و فقط تر میکدې پورې، دیوه مغروره و تر شتون د تاریکۍ پورې. مړاوې اندامونه مې خوشبویه وو، مړاوې مړاوې اندامونه مې خوشبویه وو، د حسن نم دې و تر ډېرې اندازې پورې. مننه. صرف د تګ دې اوازه را رسېدلې وه، صرف د تګ دې اوازه را رسېدلې وه. مننه شاهد صاحب. صرف د تګ دې اوازه را رسېدلې وه، زړه ته مې سخته وه، راغلی و تر خولې پورې. مننه. د جنتي ژوند د کیف رمز به څاڅکیه حس کړې خو، د جنتي ژوند د کیف رمز به څاڅکیه حس کړې خو، که رګ ماتل په اننګي شوې مزارې پورې. مننه. فکر کوم وروستی بیت یې داسې دی چې د سپین پرستو له مندره راوتلی یم، د سپین پرستو له مندره راوتلی یم، زما ازمونه بخملي تورې کعبې پورې، زما ازمونه بخملي تورې کعبې پورې.